السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن چهارشنبه څوار لسوه دریل مریض کال د لړم یا عقرب د میاشتې دیرشمه چې د 2024 میلادي کال د نومبر د میاشتې شلمې نېټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د عبدالله بن مسعود د جګړهیزو ګډو زده کړو قمانداني څخه اویا تنه ځوان منصوبین فارغ شول. د ملي دفاع وزارت د تعلیماتو او پرسونل معینیت اړوند د عبدالله بن مسعود د جګړهیزو ګډو زده کړو قمانداني د شفر محرم مخابری او بلوک مشرانو له کورسونو څخه د مرکزي قطاعاتو او سیمه ییزو کلي اردوګانو اویا تنه منصوبین او بریدمالان د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. په دې مراسمو کې د عبدالله بن مسعود د جګړه ییزو ګډو زده کړو قمانډان مولوی نصیب الله مدني، د بلخ ولایت جهادي مدرسې محتمیم شیخ القرآن والحدیث مولوی فیض الله، ګڼ شمېر مجاهدینو او منصوبینو ګډون کړی و. د بلخ ولایت جهادي مدرسې محتمیم په یادو مراسمو کې فارغانو ته د وینا پر مهال وویل چې له دښمن سره د مقابلې لپاره څومره مو چې توان وي پوځي زده کړې ترلاسه کړئ، ځکه دا یو فرض عمل او د الله امر دی او یاد زده کړې تکرار کړئ چې هیرې مو نه شي. همداراز له ولسونو سره د نبوي اخلاقو په رڼا کې چلند وکړئ، ځکه تاسو د اسلامي نظام استازي یاستئ. په پای کې یادو فارغانو د هیواد په هر ګوټ کې خدمت کولو ته چمتووالی وښود او غونډه فارغانو ته د بریالیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. مسؤلین وایي سږ کال به په هرات کې د زعفرانو حاصلات 30 ټنو ته ورسیږي. په هرات کې د زعفرانو د راټولولو د فصل را رسیدو سره هم مهاله د دا محصول تولیدونکي نسبت تیر کال ته د یاد محصول د ډیریدو خبرو کوي. د غراز مسؤلین وایي چې د زعفرانو د صادراتو ډیریدو لپاره هڅه کوي. په هرات کې یوه زعفرانکار سید احمد له رسنیو سره په خبرو کې د زعفرانو د پیر او له پلوره خوښي وښوده. وی ویل چې سږ کال د زعفرانو بیه لوړه شوې او د هغه په خبره چې دمګړۍ یو کیلو اعلی زعفران په دغه ولایت کې له 50 تر 90 زره افغانیو پورې پلورل کیږي، چې نسبت تیر کال ته له 15 تر 20 زرو افغانیو پورې ډیروالی ښیي. نوموړي وویل حکومت باید د زعفرانو د صادراتو برخه کې د دغه محصول له تولیدونکو سره همکاري او لا ډېرې اسانتیاوې ورته برابرې کړي. هغه وویل چې له ده سره د زعفرانو په کرنه کې 20 کسان کار کوي چې د ورځې تر 300 افغانۍ پورې هغوی ته مزدوري ورکوي. د زعفرانو یو تولیدونکی او پلورونکی امین الله چې دغه کار کې څه باندې یوه نیمه لسیزه مخینه لري، رسنیو ته وویل چې د تیر کال بارانونو او مناسبې هوا په هرات کې د زعفرانو د حاصلاتو لپاره مثبته اغیزه لرلې ده. دا چې اوس پر خپله 15 جریبه ځمکه زعفران کرلی، وایي د زعفرانو کرکیله د نشه یي توکو ښه بدیل دی او اړتیا ده چې دې برخه کې له زعفرانو کارانو ملاتړ او دوی ته د حکومت لخوا د ارتقا لوړونې پروګرامونه جوړ شي. په ورته مهال د کارنې خونې رئیس بشیر احمد بهادری د هیواد په داخل او بهر کې د زعفرانو د نندرتونونو په ترسره کېدو ټینګار کوي او د هغه په خبره چې د نندرتونونو په ترسره کېدو سره د زعفرانو محصول به په ښه ډول بازار او سوداګرو ته معرفي کیږي او دا چاره به په مستقیم ډول د زعفرانو پر وده اغیز ولري. نهویشتمه داوطلبۍ کې د پنجشیر 6900 قیرات زمرود وپلورل شول. د پنجشیر ولایت له قانونو د استخراج شوو زمرودو په 9 داوطلبۍ کې 6900 قیرات زمرود په 315,910 امریکایي ډالرو پلورل شول. د پنجشیر د قانونو او پټرولیم رئیس محمد قاسم امیری رسنۍ ته وویل چې په دې داوطلبۍ کې له پنجشیر، کابل، پاروان، کاپیسا، روزګان، لوګر، کندهار، بلخ او بغلان ولایتونو 110 سوداګرو او د غراد له ایران څخه 4 او له سعودي عربستان 6 سوداګرو ګډون کړی و. هغه زیاته کړې چې یاد اندازه زمرود د پنجشیر له لومړۍ حصې ولسوالۍ استخراج شوي وو.
پنشیر کې شاوخوا دوه کاله د زمرودو پر استخراج بندیز لګیدلی و، خو د 1402 کال د زمري میاشتې په وروستیو کې استخراج بیرته پیل شو چې تر اوسه 9 ځلې د آزادې داوطلبۍ له لارې پر کورنیو او بهرنیو سوداګرو پلورل شوي دي. د پنشیر د قانون و ریاست د معلوماتو له مخې په دغه ولایت کې د ثبت شوو ټولو قانونو شمیر 1200 ته رسیږي چې له ډلې د 1550 قانونو د استخراج چارې روانې دي او څه باندې 15000 کسان پکې پر کار بوخت دي. ملګرو ملتونو کې د افغانستان د غړیتوب 58 کاله پوره شول. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یوناما ویلي چې افغانستان 58 کاله مخکې په همدې ورځ د 1946 کال د نومبر په 19 د ملګرو ملتونو غړی شو. یوناما پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې د افغانستان له لوري د ملګرو ملتونو له منشور سره د یوځای کېدو سند د افغانستان استازي عبدالحسین عزیز لاسلیک کړی و. یوناما زیاته کړې د افغانستان سربیره ایسلینډ او سویډن هم په دغه ورځ د ملګرو ملتونو غړي شول. یوناما ویلي چې ملګري ملتونه په افغانستان کې له نږدې 80 کلونو راهیسې په ټینګ هوډ سره د سولې او آرامۍ له پړاوونو تر جګړو او د پرمختګ او ناکرارۍ او د سیاسي تغییراتو په وخت کې له دغه هېواده ملاتړ کوي. جرمنی کې د پخوانی افغان حکومت دوو ډیپلوماتانو استعفا کړي. د جرمنی په پلازمینه برلین کې د افغانستان سفیر او دغه هیواد په بون ښار کې د افغانستان کنسل له خپلو دندو استعفا کړې ده. د رسنیو د راپورونو له مخې د جرمنی په پلازمینه برلین کې د افغانستان سفیر یاما یاری له خپلې دندې استعفا کړې ده. هغه د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د رامنځته شوي وضعیت په پام کې نیولو سره د کوربه هیواد سیاسي موقف او د هغوی غوښتنې ته په کتو له خپلې دندې استعفا کوي. هغه زیاته کړې په وروستیو میاشتو کې د اروپا او نړۍ په ځینو برخو کې د افغانستان د یو شمېر استازوالیو لخوا د کنسلي اسنادو د طی مراحلو بهیر د کابل د رسمي تعامل د نشتوالي له امله له اساسي ستونزو سره مخ شوی دی. یاری ویلي چې د سفارت چارې په رسمي ډول خپلو همکارانو ته سپاري. د راپور له مخې د جرمني په بونکار کې د افغانستان کنسل سید لطف الله سادات هم له خپلې دندې استعفا کړې ده. سادات ویلي چې د کوربه هیواد په غوښتنه او په کنسلي فعالیتونو کې د زنو یا د هغو د بندېدو د مخنیوي په موخه دغه ګام اوچت کړی دی، خو اسلامي امارات او جرمني تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. سراج الدین حقانی وایي اسلامي امارت خپلو امکاناتو ته په کتو د خلکو هرې مشروع اړتیا او غوښتنې ته رسیدنه کوي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست خوست کې د یوه جامع جومات د بنسټ ډبرې ایښودو پر مهال ویلي چې اسلامي امارت د خپلو عوایدو پر مټ په بېلابېلو برخو کې انکشافي پروژې پیل کړي دي او امکاناتو ته په کتو به د خلکو هرې مشروع اړتیا او غوښتنې ته رسیدنه کوي. خوست کې د یو ملي پانګوال لخوا د 30 میلیونه افغانیو په لګښت د یو جامع جومات د جوړېدو بنسټ ډبره کېښودل شوه. دغه جامع جومات چې د خوست ښار اړوند دویم امنیتي حوضې ته څیرمه په تفریحي پارک کې جوړیږي، په یو وخت کې به د 2500 لمونځ کوونکو ځایونه ځایولو ظرفیت ولري. د یاد جماعت د بنسټ ډبر ایښودلو پر مهال د کورنیو چارو سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین حقانی وویل دوی تر خپله وسه د جوماتونو او مدرسو په آبادولو کې برخه اخیستي، خو وایي چې د دین په چارو کې باید هر څوک خپله ونډه واخلي. هغه وویل چې دین به یوازې ملا صاحب ته نه ورپرېږدو، دین کې به ټول سره شریکو، اما د دنیا ضرورتونو د پوره او حل کولو لپاره په اصولو ضوابطو او کوششونه کوو چې په سمه طریقه او صمیمیت سره هغه مشکلات حل کړو. د کورنیو چارو سرپرست وزیر دغه راز وویل چې اسلامي امارت دا مهال د خپلو عوایدو پر مټ په بېلابېلو برخو کې انکشافي پروژې روانې کړي او ډاډې ورکړی چې امکاناتو ته په کتو به د خلکو هرې مشروع اړتیا او غوښتنې ته ځان رسوي. هغه وایي زموږ عواید ډېر کم دي، زموږ انکشافي عواید دې ځای ته نه دي رسیدلي چې داسې لوړې پروژې په مخ بوزو. بیا هم د مدنیاتو د مقابل په ځینو اوږدو مهاله پروژو باندې کارونه کوو. هغه کارونه چې زموږ په وس کې کېږي هغې به داسې نه کوو چې د بل په تمه کینو، هغه به خپله کوشش کوو. په ورته مهال د اسماعیل شاه ایوبي په نوم یاد پانګوال وایي دغه جومات چې په عصري او مجهز ډول جوړیږي چارې به یې په راتلونکو یو کال کې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي.